بسم الله الرحمن الرحيم. أرجوك مطلب هغه دې دم شي کم دې کړم ما را ما ګورو ما را پیاده ور دي دي پاینه بعد ما را به سلو کړه چې لو تاجي به پیشن سره د حکم او ان شاء الله د هفته پروت با 10 بجې ان شاء الله من وی درا الهال کو او من به حل به بازار به په هفته پروت دا ما را درو کا پر ما را ما ګورو در په ان شاء الله دا ټوټه پروګرام به می دا ټولو جو او بده کې به ان شاء الله ورو او ان شاء الله هفته در هفته په 10 بجې به پروګرام سټ کیږي کوئی مرګو راوت کې چې ټوټه چې دا بغل دا ان شاء الله چې مرګ دې اکسپټ کیږي چې کوم بسم الله الرحمن الرحیم دا موبایل سره دا موبایل روزګار سره تړلي د ټولو دکاندارانو یو جهان مننه نوې منتخب چې کوم کابینه ده دا شهباز بچا صدر په مشرۍ کې در ولا او زمونږ روح دغه جن سپری په مشرۍ کې کوم کابینه جوړ شوې ده دا ټول کابینه ډیر شکر گزار یو ډیر مننه کوم چې موږ باندې د اعتماد اظهار وکړو تاجر فیډریشن سره چې کوم دا شمولیت اعلان وکړو ان شاء الله د غسره موبایل سره ریلیټډ چې څومره دکانداران دي د دې چې کوم ستونزې دي د دوی چې کوم مسلې دي د دې د حل کولو لپاره به دوی سره زمونږه مونږه پوره پوره چې کوم نه دي کوشش کوو چې دا مسلې ټول حل کړو او چې کوم سټرګل کوم خواري دوی د دې دکاندارانو لپاره وکړه زمونږه وسره ان شاء الله چې وګه وګه کله کولاړ یو او دا زمونږه کشران دي مونږه چې د مشرۍ په ګډه باندې ناس یو نو د دوی خوب زمونږه خوب دي د دوی درد زمونږه درد دی او د دوی خدا نه خواسته د دوی بیزتی دا زمونږه بیزتی ده زه د دې پلیټ فارم نه دا اعلان یو خبره کوم چې د موبایل دکاندار سره دی هر څوک چې وي کاغه انتظامیه ده او کاغه نور خلک دي ډیر په تمیز ډیر پر ورولې ډیر په خانداز کې برازي کو لګم په خو د خانداز کرال نو دا د دوی جنگ بیان دي دا زمونږه جنگ دي او ان شاء الله د دوی د عزت لپاره به موږ چې کوم نه اخر حد پورزو ان شاء الله ان شاء الله